حدي بسم الله الرحمن الرحيم اذا ترمانو تي دي وكيبا غوندو كاتلنگي موجوده ما زما مشر زما دوست حاجي خان دراز خان پا زيكي دلتا سنگا ویلکی کی چرا گلگانه یا چکم دا گلی دلتا دا غدی اغا دا دا پختانو دلتا یا کلچر دیو دا گلی پا کم از کم دنگ پا کیپی کی دیر پا شوک سرا خولی دیشی پار دیگ استعمال ہو دیشی نو خاندرائی سبتا دا تردم دو خو پاروک چرا زمین دوستی دا گلی کا پورا ناغر دا غلی تا پوسکو دلتا نن دا خاندرائی سبتا دی دا کونسلم ممبر پادشو دا دوستان دی نو دینن په ځای کې راغلی دی مېلمستیا کې دلته د ګاڼې تر فاروک نه تپوس کوو چې د ده راتګ دلته څنګه وشي فاروک بھائی دلته خپل السلام علیکم لاول خو جی ستاسو ډېره مننه دا خو جی د غونډو علاقه ده او دا د خندراز جی صاحب دی ګاڼې ده ډېر د پخوا نه ډېره مشهوره او د دې ځای ګوړه چې ده نو دا خو په ټوله کې پیکې کې ډېره مشهوره ده او هر کال مونږ دلته راځو دلته انجویمنت مو کو او ګورم ځان سره وی سو دی مونږ لرا کی سود مین را باندې او کی نو په دا سلسله کې نن بیا دلته راغلی او زمون خوش قسمتی دا و چې تاسو مرا له دلته نو زه غ غب شه په مولا کېدو انجویمنت مو شو او جی دا جی سب طرف ته دوه جی سب چونکی تاسو ډېر وخت نه دلته تاسو دلته ګړګانی ویلی شي تاسو دغه نو تاسو یو وای چې چونکی اوس خو دې وخت کې مهنګایي شوه پیټرول نه ملاویږي ډیزل نه ملاویږي پیسې به ګرځي نه ملاویږي نو دې وخت کې تاسو هم مشکلات دي د دې وخت کې د دې کوم چې انډستري ورته وي چلو د باندې والې سره وایم ستاسو دراتلو جی ډېره مهرباني دا جی زمونږ په خوانه روان دي زمینداری او دا د زمینداری سره تړلې شی دی مشکلات مونږ ته ډېر زیات دي او په دې پروریانو چې سمپې لګېدلې چې خدای تاسو څنګه را واپس کړو که د ډیزلو تپوس وکړي نو کم از کم په 12-13,000 روپۍ سار د میسي ټریکټر ټینکۍ ډکې کړو ماښام پورې کار نه کوي د بجلی بل کو ګوري نو هغه ځان نه دا دغه دی دلته که مزدوران دي غریبانان هم دغه دي خو بس یو شی دی روان دی بس الله پاک مو جمدي ساتي نور په دې کې دغه نشته د حکومت دغه غړي تر هیڅ سمرات نشته که فرټلایزر ګوري که انسیکټیسایډ ګوري که نور څه ګوري که نور څه ګوري هیڅ سمرال نه راګي تش په نوم لګیا دي بالکل اچھا تا مخ خبر کړو چې دې کې بالکل د دې ایکسپنسز د دې اخراجات دې سیوا دي پس هم چې کم مرغې دي کم چرند پرند دي اې خپل لګو چې دغه دې بنتار سکون دا خبر زموږ خوښ دي او انس زمونږ زمين سره شیر کړو او نو زمیداری خدا سي دا کنه چې دې کې د آمدن په لید پټولو کې دا اعلان دی دا خو خدای پاک پکې برکت اچي زکه چې په دې کې ماشي میږي چرند برن هر شیخ خپل ایسو اخلي دا دغه د ژوندګې د پردا خدای پاک یو زریب جوړ کړی دا پېښه چې موږ دغه خدای پاک پیدا کړو موږ زریه شو او خو هم پکې را سره خپل ژوند تیري بالکل اډر مهرباني اجي صاحب یقینا دا کوم خبره چوکړې چې دا زمینداری چې دا دغه کې نقصان دی چې کوم وته ویل شي دا پروفیشنل دی خو چونګه دې کې څنګه دی چې چرن پرند نور داسې اما چې کوم د مخلوقات دي کوم چې اغا الله پاک یې رزق سبب دا زمینداری دا کړل چې هغه پټونه خپل لا اوچتې دلتا چې دې کوم په دې ګړګانی کې دا استعمالي هغه خپل لا کې حسن دا غریب خلک چې دې په کوم رزق یو دا شو یا بل خلک را کوشي دلتا او دا یو سبب دی د رزق دا غوی د مزدوری مشي و صرف سره دا غوی زره کمې خي چې یا غواګانې دا غیم تقریبا 15 پک میچ دلته وخت تیر شي خپ موسم کې په غایا مړ شي دا تا پک یو غټه پیدا دا خو خبره چې کم بر خلق دي چې کم یخ علاقې دي اخر را کوشي دلته او شپږ میاشتې دلته په دې غاڼو کې بيزي دا غي چې کم د سارو خوراک دي غم وته مو هي شي او دا غي چې کم فیم دي دا غي غم دلته دي په سکول سره دي